बढ़िया चल रहा लगा अच्छा बात है माना ना बस कार होगा सही था डेरा वाला ना دوستانو سلامونه سهر بخیر د اخوان خان نو او اکرام خان نو واده پخلی در باندې انځور خراب زردالان به خواه غرزه وی رو پایدانه ای بان جواب احسان میکنه که چند ست خواب میوه کمان بود انسان او رور تر زنگ وخی اور تسوخ میسج پریو سوالا دا کټم پکای زاک صاحب کرا کرے سامان نه چخلاص ما ته باوا لا کی زګورا ونی پلر ډاک بخلاص ول مامن سره تیار نزلت هو يا بلد يا بلد يا بلد
صدقم سلامات نه ترګر کمرې ته وګور وخانه وخانه خوانه كده خوانه زه برام هيا تراشم مزيال سوى تور مسكه غير كلامي لا انا بقارن دي ای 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 اوجیل بوجی نرو باسه کنه ماشاءالله
دوستانو دانو وریجی دی یو دیگه دوا دریم څلورم پنځم شپږم اوبه وخه یعنی تقریبا نه دیگه دی ډیر غټ فخلا ده دیتانو شتر مرغوی دوستانو دو واده لپاره ته سوا ډوډۍ چمتو شو آخوانه کشک قراره ماشاءالله چه دل مرده؟ چه دل مرده کنده آقا؟ سوره برانی شیمه تو پاس از اون خلقا خواهش آورده جلس و بیرانی شده او بڑی سری تو درشیه چشو بلی گیا لن؟ یدی مرمه تو دارا خیلان دیم که للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين لا اله الا الله محمد رسول الله امين يا تسبيدا ذا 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 واچ یارو دا نعم دسي وردام دغه سيده تچو بس سيده راح كمي چك ديك ده تازه پیجا نام چکاری وای چکاری اچھا کاکا یہ سچ سب کم دی گاڑ کے اس نہ چنور نہ بنا ما وقا شی کی چھو کی شمانو د سبا د اورا جوړه کړې ده خو له ټول مې کې راغستې انا استې مبارکي ورسره مبارک دې د تور ورډې دې
شنو بس كي يدور هذا؟ ما غادي يدور. لا كم مارد الكار؟ دي ترى خبرة كم كان سواق ذا؟ كلهم سواق سمكين. لا نيكا. كونه تاني جبان يا لولا. نا. زي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يولين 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 ما شاء الله لا بس هاي هاي جميلة مخدي معها الأقرار باتي لگو بس خبره کې ته اپلای کړی دي چې ډیر موبایل زبر نه ویډیو ونه ډاکټر صاحب ته وګورئ راځي
ودري يا فالوان دي خامدا ولي تو خاندا لك سلام اچو افرين شابا سوز سي كارو دري كانك هي ټول کېده شان دا دا سیمیوا دا او بوب کې کېده بس کې یا کاسی نه بس صحیح شو واجو سلام ورکیا سلام دا دا را نعم
دا شاول خپ درنخ کی راخه د گئی خان ماشاءالله خانم دی خواران شله دی خلک څه قدمونه راوخره عرفان دی ما خاله زخان Jump.